د لوی سپېڅلي څښتن تعالی په سپېڅلي نامه چې ډېر مهربان او بخښونکی دی، ټولو کتونکو او اورېدونکو ته، څوک چې په دې وخت کې موږ په ژوندۍ بڼه ګورئ او که څوک به بیا موږ وروسته ګورئ، ټولو ته ډېر زیات سلامونه او درناوی د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست. ملګرو، تاسو ته به په سرلیک کې ښکاري چې نن په کومه موضوع به زه خبرې کوم. بخښنه غواړم، لومړی خو دغه یوه ویډیو محاصره ده چې دې کې د جنرال مبین په اړه باندې دا د خیبر تلویزیون دا ګلخانان چې دي دا پرې خبرې کوي او دې څه ادعا کړې ده، په هغې به خبرې کوو. دویمه موضوع چې ده هغه داعش خپله د ایسا یا د پنجابي ریاست د فوز خپله یو برانچ یا یوه برخه ده، په دې باندې به در سره خبرې کوم. تر پایه له ما سره اوسئ. په لومړی کې به دغه ویډیو چې ده دا به زه پلی کړم، یعنې تاسو یې واورئ، بیا پرې زه خپله تبصره لرم چې دا دوی څه وایي د جنرال مبین په اړه باندې، ځکه باید طالبانو ته هم باید دا ورسیږي او دې په هکله باندې خپل نظر له افغانانو او خپل ولس سره شریک. کوم اهم عهدهداران چې هغه واضح د پاکستان په ضد کې وو د هغوی ګرفتاری هم شوي دي. دویم نمبر هغه کم یو کس چې ټیک ټاکر دی او هغه ډېر بنیادي د هغه ګرفتاري هم شوې ده او د پاکستان په وینا سره شوې ده، په احتجاج سره شوې ده. او دریم نمبر دا چې د ټي ټي پي ډېر زیات کسان چې دي نو دا هلته کې نیولي شوي دي اوس ریسنټلی. نو دا درې څلور څیزونه چې یو خو د ټي ټي پي دي، یو افغانان چې د ټي ټي پي سره هغه نیولي شوي دي، هغه هم نیولي شوي ټي ټي پي کسان هم نیولي شوي دي. زما چې څومره معلومات دي نو ټي ټي پي سره اهم کسان چې دي دا نیولي شوي دي. او د افغانستان والا چې دي هغه خو د مخکې نه هم داسې نیولي کېدل په ځکه چې کله هم طالبان امارت اسلامي چې کوم دی نو آفیشل خو دا نشي کولی چې موږ سپورټ کوو، نو هغوی خو به خامخا دغه کو دا گرفتاری به کولې. خو اصل خبره دا چې ټي ټي پي هلته گرفتار شي، د دې اثرات ډېر زیات دي. دې سره چې کوم دی نو د ټي ټي پي مستقبل هغه په خطره کې دی. ټیک شوه، ځکه خو هغوی وایي چې موږ غیر مسلمونه به دغه چې کوم دی لکه اوس به موږ هغوی ته ځو د هغوی نه به دغه اخلو که نه. دا یو دا ګیلې ملې ډېرې شوي دي، په دې باندې نظمونه جوړ شوي، د امیر نه نظمونه جوړ شوي، خو مخکې امیر ته ګیلې پیښ شوی، اوس د امیر د طرف نه رالو ګیله به چېرته. ملګرو، دغه ویډیو خو تاسو وکتله. په دې ویډیو کې دا وایي د لومړی خو د جنرال مبین او ځینو هغه کسانو چې د پاکستان پر ضد باندې په دغه رسنیو کې خاص کر سوشل میډیا باندې دوی ټولنیزې کومې رسنۍ چې دي دوی همیشه د پاکستان هغه مکار مخ چې د افغانستان په اړه باندې لري هغه به خپلو افغانانو ته ښکاره کوو او څرګندوو به. نو بیا لکه دوی اوس دا بله پروپاګنډه کوي چې طالبانو د پاکستان په وینا یا د پاکستان په آرډر باندې جنرال مبین چې دی هلته په افغانستان کې نیولی دی او هغه زنداني کړی دی. دا د دې خیبر تلویزیون د دغه دوو ګلخانانو دغه ده ادعا ده چې دوی کړې ده. دوی لکه مهمه دا یوازې دوی دا ادعا نه کوي، همیشه دوی په دغه خپله خاص کر په اردو تلویزیونونو کې کوم پنجابي میډیا چې ده په هغوی کې هم دوی چې کله هم خپرونې کوي همیشه داسې کوشش کوي چې دغه ټي ټي پي نه تحریک طالبان پاکستان، زه خو ورته د پښتونخوا یم، خیر خو هغه څه چې اوس رسمي نوم دی او دوی ورته ورکړی دی ټي ټي پي تحریک طالبان پاکستان، هغه غواړي چې هغه د افغانستان د طالبانو سره یو قسم په جګړه اخته کړي او د یو قسم داسې یو پروپاګنډه کوي چې خپله دغلته په پښتنو افغانانو کې داسې یو دغه پیدا کړي چې دوی د یو بل خلاف شي. لکه هغې کې داسې دی چې دوی وایي چې لکه ما مخکې میډیا کې واورېدل نورولي چې د ټي ټي پي مشر دی په دې وخت کې نورولي، نو هغه پرون یې ویلې چې هغه په خوست کې په یو چا پرې لاسي بم اچولی دی او هغه چې دی هغه پکې په هغې کې د دوی په دغه باندې نه وژل شوی دی. خو هغه ټول دروغ دي، ځکه دوی داسې معلومات خپروي ځکه چې هغه هېڅ رښتیا نه لري، خو داسې کوي چې دغلته کوم خلک چې دي د دوی خلاف چې څوک جګړې ته دوام ورکوي او د پنجاب ریاست په خلاف باندې څوک جګړه کوي، هغوی داسې غواړي چې هغه مراد چې دی هغه له ضعیفه کړي، کمزوری کړي. اوس دوی یو بله ادعا کوي، دا خو په دې ګلخانانو اوس دلته وکړه چې په افغانستان کې د ټي ټي پي ځینې کسان دي او هغه نیول شوي دي او نیول کېږي او ځینې
هغه طرفداران چې خپل لکه څوک چې د ټي ټي پی نه طرفداري کوي یا د تحریک طالبان پاکستان هغه څوک مالی مرسته کوي یا څوک ورسره یو قسم دغه مرسته کوي لکه چې دا د یو هغه هم یو دغه دی تحریک دی او هغه غواړي چې هلته شریعت راولي په پښتونخوا او په ټول پاکستان کې نو د هغې په خاطر باندې ځینې اسلامي ډلې هغه هم د دې نه دغه کوي طرفداري کوي نو دی هغه هم داسې همیشه داسې یو دغه جوړی هرج مرج چې دغه ټول دوی د مورال هم ضعیفه کړي او دوی دې ته هڅوي چې دغه جګړې ته دوی دوام ورنه کړي ما سره ډاکټر صاحب هم راغلی زه بیا هغه هم راخلم بیا وروسته د حق اواز باندې هم خبرې کوو نو زه به تیار ډاکټر صاحب راواخلم هغه به دلته موږ سره بیا به زه دغه بله موضوع هم لږه تاسو سره شریکه کړم نو بیا به همداسې پر مخ باندې سره ځو ډاکټر صاحب د لوی افغانستان تلویزیون ته ښه راغلاست تاسو اوس په دې وخت کې زموږ ټول ملګري په ژوندۍ بڼه ګوري تاسې دوی سره سلام علیکي وکړئ انشاءالله تعالی بیا به موږ پر مخ باندې ځو قدرمن او محترم ورور زماني صاحب تاسو ته د لوی افغانستان تلویزیون ټول لیدونکو او اوریدونکو ته خپل سلامونه او نیکې هیلې وړاندې کوم یو نړۍ مننه کور مو ودان ډاکټر صاحب وروسته حق او عدالت اواز باندې خبرې کوي مسله دې پرون ملګرو چې پرون نه بل پرون په سوراب باندې هغه د بلوچستان بیلتون غوښتونکو یا خپلواکي غوښتونکو هغوی یو سوراب باندې حمله وکړه سوراب یې ونیو هلته چې دی تاڼې ته مور اچولې او دغه ځای هغه بانکونو نه پیسې اخیستلې وې ځکه دا خپله د بلوچانو پیسې دي خو د پنجابي ریاست چې دی دوی په قبضه او ځکه د هغې هغه ټول وسایل هر څه د هغوی په قبضه کې نو هغه دغه هم د هغوی په لاس کې نو هغه بیا داسې و چې اوس دغلته دوی دغه داعش ډله چې ده دا ورو په دغه کې فعالوي په بلوچستان کې او په دې باندې به هغه زموږ پښتانه مشران او د بلوڅو مشران چې په بلوچستان کې دي یا په پښتونخوا کې دي هغه به په هدفي وژنو باندې په همدې باندې بیا وژني دغه داعش په نوم باندې اصلا دا خپله یو برانچ دی یا یو وینګ دی یوه څانګه ده د آی اس آی او د پنجابي فوز خو نه مې ورته داعش ورکړی دی ځکه دوی بیا به داسې نړیوال ته به داسې ښکاره کوي اینه چې دغه خلک چې دي دا خپله د پنجاب فوز یې نه وژني او دا چې دی خپله دغه داعش په واسطه باندې دوی ترور کېږي یا په هدفي وژنو کې وژل کېږي یا پورته کېږي وړل کېږي نو دغه د خپل بدنامۍ په خاطر باندې آی اس آی غواړي چې دا چې دی په همدغه داعش باندې بیا ورواړي نو دغه ډلې چې دي دوی قوي کړي دي ځینې ملګري او شنونکي داسې هم وایي چې دا ترکي نه چې مخکې شهباز شریف تللی و هلته د ترکي نه هم د دې دپاره یوه مرسته غوښتلې وه هلته ترکان چې دي دغه داعش یې د کردانو بیلتون غوښتونکو په خلاف باندې استعمالول نو دوی د هغې نه هم څه مرسته غوښتلې وه چې دغه رقم دوی سره موږ او دوی هم دا باید دا یو ګروپ جوړ کړي نو هغه تخنیکونه او هغه سیستمونه یې ځان سره راوړي دي نو دا مخکې مو خو اوس دي ځکه دغه خپله داعش ډلې هم دا ویلي دي چې دې نه بعد موږ به لکه مهرنګ بلوچ چې دا د پی ټي ایم مشر منظور پښتون زموږ په دغه کې ټارګېټ کې به دی نو د دې په خاطر باندې باید پښتانه او زموږ دغه د بلوچستان دا باید ډېر هوښیار اوسېږي چې هر وژنه یا هدفي وژنې کېږي یا ستاسې هغه وړل کېږئ یا پورته کېږئ او ورکېږئ نو دا به ټول دا کار چې دی دا خپله دغه آی اس آی او د پنجاب دغه ریاست یې کوي خو دې ته به یو نوم ورکړی داعش نو ځکه دا ټول دي کې دا چې دي دا دوی دا کار په بنګال کې هم کوو ځکه هلته جمعیت اسلامي په نوم باندې داسې یوه ډله جوړه کړې وه په بنګلادیش کې په هغه وخت کې چې په هغې باندې به خپله بنګالیان وژل لاس به د دوی خپله دوی فوز به ورسره یو ځای نو هغه وژنې ټول هر څه به خپله دغه د پنجاب ریاست کول او ورړول به په هماغه د جمعیت اسلامي باندې صحیح ده هغې به هم پکې وو په هغې کې هم ځینې داسې بنګالیان وو لکه اوس چې په پښتنو او بلوڅو کې شته چې د پنجابي فوج سره به ولاړو او خپل بنګالیان به وژل اوس هم په بلوڅانو او پښتنو کې داسې پښتانه او بلوڅان زمین خرڅ شته چې هغوی اوس هم د پنجاب د حاکمیت په خاطر باندې خپل بلوڅان او پښتانه وژني نو دې په خاطر باندې لومړی کې خو باید داسې پښتانه نه او نه بلوڅ دغه رقم ډلو سره یوځای شي او نه باید د پنجاب د فوج سره یوځای شي او نور سره مرسته وکړي چې هغه د دوی د اوږد مهاله د غلامۍ سبب وګرځي نو دې دپاره دوی ته پکار ده چې دغه شي د بیلتون غوښتونکو بلوڅانو سره یوځای شي او د ټي ټي پي سره یوځای شي ځکه چې ټي پي په دې کې عملي ګامونه پورته کوي دغه د پنجاب فوج په خلاف باندې او د
پښتون ژغورنې غورځنګ سره چې هغوی د عدم تشدد د لارې دا کار پر مخ باندې وړي، خو هغوی هم د خلکو په ذهنونو باندې کار کوي، پوهاوی ورته ورکوي چې تاسې د پنجاب په حاکمیت کې یاستئ. نو زه ډاکټر صاحب ته وخت ورکوم. ډاکټر صاحب بس تاسې خپل نظر د حق اواز هغه خپرونې ته به شروع پې وکړو، او که دې باره کې څه نظر لرئ تاسې نو کولی شئ دې په هکله هم خپلې خبرې ته دوام ورکړئ. مهرباني وکړئ ډاکټر صاحب. نحمده ونصلي على رسول الكريم أما بعد. قال الله تعالى في القرآن المجيد والفرقان الحميد: وقل جاء الحق وزهق الباطل إن الباطل كان زهوقا. زه بیا هم د لوی افغانستان تلویزیون لیدونکو اوریدونکو ته خپل سلامونه وړاندې کوم. مخکې زماني صاحب تاسې چې کوم موضوع باندې خبرې وکړلې، دا د تاریخ په اوږدو کې د پنجابي ریاست ISI او د فوج مشرانو د خپلو پښتنو په لاسونو باندې د پښتنو وینې توی کړي دي. د پنجاب د جوړېدو څخه دوی چې کومه دایسه روانه کړې ده او تر ننه پورې روانه ده. مونږ هغه بل ورځ هم د مورنۍ ژبې په د پښتو پروګرام کې هم په دې باندې خبرې وکړلې چې څومره پښتانه وژلي دي د پښتو په نوم باندې، دومره پنجابیانو نه دي وژلي یا دومره نورو قومونو نه دي وژلي. ځکه چې په پېښور کې زه اوس نه غواړم چې په دې باندې نومونه واخلم چې موږ او تاسې دا 45 کاله د پېښور یا د پاکستان یا د ISI یا د پاکستان د فوج په ټولو واقعیاتو باندې عیني شاهدان استو چې په پېښور کې زمونږ ډېر تکړه د علم او پوهې خاوندان لکه انجنیر ذاکر، لکه ډاکټر نسیم لودین، لکه شمس الدین مجروح، لکه نور ډیر چې نمونه دلته ټول د یادولو امکان نه دي. دا به ټول ISI په شهادت رسول او یو جهادي ډلې به د هغې مسؤلیت په غاړه اخیسته. یا به یې په یوه ټاپه لګوله چې دا افغان ملتي دی، یا به یې ویل چې دا خلقي دی، یا به یې ویل چې دا پرچمي دی، او یوه ټاپه به یې پرې لګوله او نور اصلا ماته د ډېر یو بوږنونکي پیښې دغه راپه یاد شو چې دا باید زه دلته یاد کړم چې انجنیر جان محمد دا د کونړ د پیج د دریو دا هغه انسانو چې د اسلامي نهضتونو په مخکښو کې و، چې دا هم ISI د خپل جاسوسانو په واسطه باندې ISI شهید که خو ولې جاسوسانو ویل چې دا مونږه دغه کړی دی. نو ولې چې ISI د همیشه دپاره هغه پښتانه چې په د پښتنو په تنظیمونو کې خصوصا چې هغه باندې یو 15 کسه راټولېدل یا به د هغوی خبره چا اورېدله، هغه که په بلوچو کې او که په پښتنو کې هغه نه دي پرېښي. او دا اوس تاسې چې کوم موضوع یاد کړله د 2-3 ورځو واقعیاتو ته چې کوم تحولات په بلوچستان کې روان دي یا په بلوچو کې روان دي، انشاءالله دا به زر یو رنګ راوړي انشاءالله. او د بلوچو ازادي، د بلوچو خپلواکي، دا به پښتانه د غفلت د خوبه هم را بیداري او دوی به خپل مسؤلیتونو ته متوجه کوي چې زموږ د پاره څه پکار دي. نو پنجابي ریاست دا نشي دا اوس کوم لوبه روانه کړې ده د داعش په نوم باندې، یا لکه مخکې چې ما یادونه وکړله 15 کاله د تش په نامه د جهاد په نوم باندې. نو په هغه وخت کې که ستاسو یاد شي محترم زماني صاحب خان غفار خان باچا خان دی الله وبخي، هغه به ویل چې او پښتنو او افغانانو دا د روس او امریکای جنگ دی، دا د اسلام او کفر جنگ نه دی. خو مګر نن موږ د سر په سترګو باندې وکتل چې د هغې وینا څومره حقیقت درلودلو. دا چې هغه خلک د علم او د پوهې سطح یې ډېره ټیټه ده، نو په دې باندې هغه درک نشي کولی د مشرانو خبرې چې دا مشران موږ ته کوم پیغام رسوي او د دې پیغام د انجام به څه کوي چې موږ په دې باندې عمل ونکړو.
نو دا د پنجاب د جوړېدلو څخه دوی چې کومه دسیسه روانه کړې تر ننه پورې دا بلا تر هغې پورې دوام لري چې تر څو پورې په پښتنو کې د سر شړې دوی نه پرېږدي، نه په بلوچانو کې، نه په پښتنو کې او نه په سندیانو کې. نو دا ولې چې دا د دوی غیر د خپل دغه نه د پنجاب نه بل څوک نه مني. پرون یو شرماوره خبره د پنجاب، زه خو د پاکستان د صدر اعظم نه یم، د پنجاب د صدر اعظم د شهباز شریف دا وه چې بلوچانو ته موږ خپل حق ورکړی دی. تا بلوچانو ته، تا کوم قوم ته حق ورکړی دی؟ تا یوازې په بلوچانو ته نه، چې تا کوم قوم ته حق ورکړی دی. نو په همدې خاطر باندې دغه ما چې کوم آیات شریف وویلې، دا د سورت اسراء یو اتیوم آیات علاوه چې وقل جاء الحق وزهق الباطل ان الباطل كان زهوقا، په تحقیق سره حق راغی. وخت چې حق راغی، حق چې زه ونیولو، باطل بیا هغلته معترضې نشي. باطل هلته د حق زه باطل هیڅ وخت کې نشي نیولی. ولې چې موږ باید لږ متوجه شو. که چېرته موږ متوجه شو دې ته، بیا هیڅ وخت کې موږ څوک نشي غولولی، هیڅ وخت کې موږ څوک نشي تیر ویستلی. نو په دې خاطر باندې ځکه چې زمونږ تعالی پاک یو داسې قانون را لېږلی دی چې هغه قرآن پاک دی، چې قرآن پاک زمونږ په ټولو برخو کې زمونږ د ژوند ټول مشکلات حل کوي. خو دا ولې چې موږ په قرآن پاک باندې د ایمان راوړلو سره سره په دې قرآن پاک باندې خپل ځان پوی کو، او د ځان د پویولو سره سره دا په خپل ژوند کې راولو، او د په ژوند کې راوستلو سره سره دا خپل نورو دوستانو ته ورسو، تر څو پورې پوه شي چې زمونږ دوست څوک دی او دشمن څوک دی، او زمونږ بقا په کوم شي کې ده، زمونږ بقا په حق کې ده. لکه چې ما د خپل د فیسبوک دغه د حق اواز، تاسو نم یو نړۍ مننه چې تاسو نن د حق د اواز په نوم باندې یو پروګرام ونیولو. ان شاء الله په دې باندې موږ وخت په وخت باندې خبرې کوو چې د حق اواز څه شی دی. د حق اواز دا نه دی چې د حق زه باطل ګورم او زه چپ پاتې کیږم. هر هغه څوک چې د باطل په لیدلو باندې چپ پاتې شي، هغه د په خپل ایمان باندې وویریږي، هغه د په خپل ایمان باندې سوچ او فکر وکړي. نو زه خصوصا عموما په ټولو عالمانو باندې غږ کوم، او خصوصا د پاکستان په عالمانو باندې غږ کوم چې نور راپورته شي، دغه د حق دین باندې منګولي ولګي، د حق دین باندې په خپل عمل وکړي، او نورو ته هم ورسي، تر څو خپل قوم، خپل ملت د پنجابي ریاست، د دغه قاتل ریاست، د دغه زبرځواک ریاست، د ظلم او د جبر څخه ورته نجات ورکړي. یعنی دا یو هم نه پاتې کیږي. ځکه ما پرونم یو امریکا کې کوم جلۍ وه، که افریقا کې، اوس مې هغه ملک د یاده ووتلو، چې هغه د پروګرام دغه نه لاسپیکر په زوره باندې اخلي، او هغه هم ښځه ده او هغه هم ښځه ده، هغه ترې په زور لاسپیکر اخلي او هغه خپل پیغام خلکو ته رسوي، او نور ته هغه لاسپیکر په ځمکه باندې ورته ولي. ولې یوه ښځه خپل حق اخیستلی شي، مګر نن موږ خپل حق نشو اخیستلی. بل ځای الله جل جلاله فرمایي قرآن پاک چې یا ایها الذین آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن الا وانتم مسلمون. دا د سورت آل عمران 102 آیت دی. ولی چې الله پاک څه حکم کوي؟ یا هغه کسانو تاسو چې ایمان راوړی دی او ویریږئ د الله نه، څومره ترې نه وویریږئ. اوس موږ د فقر او د غربت نه څومره ویریږو، دومره ویریږو چې سره هم ډنمارک، اروپا او استرالیا او عربو ته او امریکا ته ورسېدلو، چې ولې چې موږ مشکل پیدا نه کړو. آیا موږ څومره د الله څخه ویریدلي یاستو؟ د هغه څخه څومره ویره پکار ده چې هغه د ټولې دنیا رب دی، هغه هڅ کوونکی دی، هغه نس کوونکی دی، هغه عزت ورکوونکی دی، هغه ذلت ورکوونکی دی، هغه مرګ ورکوونکی دی، هغه نجات ورکوونکی دی، هغه صحت ورکوونکی دی، هغه مرض ورکوونکی دی. موږ د هغه نه څومره ویره پکار. دلته وایي چې حق تقاته، دومره ته وویرېږه چې د هغه رب نه څومره ویره پکار ده. موږ د یو عادي د پنجاب د فوج نه څومره ویریږو، او د ټولې دنیا د پاچا نه موږ څومره ویریږو. دا زموږ دپاره ډېره مهمه ده چې موږ د خپل رب نه څومره ویرېدلي یاستو. نو بیا ورپسې څه وایي؟ دومره وویریږه ولا تموتن، مه مړ کېږه.
الا وانتم مسلمون. خو موږ مسلمان ولې موږ مسلمانان ناستو یعنی کته د پاکستان عالمان کچیرته په دغه حالاتو کې دوی ته مرګ ورسیږي دوی د خپل مرګ باندې وویریږي دوی د خپل ایمان باندې وویریږي ځکه چې الله وایي چې ولا تموتن مړ کیږي الا وانتم مسلمان ان ته په کوم حالت کې کته په حق باندې چپ پاتې شولي او حق باندې د ځان ګونګې کړو او دغه وخت کې تا ته مرګ راغی ستا ایمان بالکل په خطر کې دی کته ته د دنیا نه بې ایمانه ته لاړلې د کولې چې تا حق ونه ویلې په خپل ژوند باندې تا حق د حق نه دفاع ونه کړله په خپل ژوند باندې تا حق خلکو ته ونه رسولو په خپل ژوند باندې سره د دې چې تا ته الله پاک دا علم دا پوهه درکړې وه چې حق خلکو ته ورسوه و تیر ساعت په شان د مړو د لحد دي مړي چا دي ژوندي کړي په جړه نن تا حق ونه رسولو او نن اول تاریخ د جون تیر شولو دا بیا په ژوند کې نه راځي دا اول تاریخ به راځي که ته چېرته ژوندی دا به بیا 2026 کالي نن دغه وخت غنیمت که نن دغه حق خلکو ته ورسوه او د حق نه دفاع وکړه نو که چېرته موږ حق وویلې د حق نه دفاع وکړل او د حق ملګري شو نو بیا به موږ کامیاب شو نو بیا زمونږ الله موږ ته وعده کړی چې دنیا هم ستاسې کامیاب ده ژوند هم کامیاب دی خو نو اوس موږ د خپل ځان که چېرته موږ په خپله میزان وکړو او خپل ځان د خپل اعمال په خپله باندې وتلو چې آیا موږ په خپل ژوند کې د حق نه څومره دفاع کړې ده ځکه چې حضرت محمد سلام فرمایي هغه وایي چې تا کله یو منکر دی وکتلو هغه په لاس باندې ونیسه چې وروره دا ظلم مه کوه دغه انسان مه وژنه دغه انسان بندي کوه مه دغه انسان قتلوه مه دغه د انسان عزت ته ضرر مه رسوه نو په لاس باندې هغه منې که که په لاس دې نشو منې کولی نو بیا په خوله ورته ووایه چې وروره دا خو مسلمان دی مسلمان خو په مسلمان باندې داسې ظلم نه کوي ته ولې په مسلمان باندې ظلم کوي نو بیا څه وایي که دا دې هم نشو کولی ته ویرېدلې دومره د ایمان مضبوط نه نو بیا په زړه کې ورسره کینه وساته دا وغنده آیا موږ د خپل علم او پوهې د قرآن او د حدیث د علم سره دومره ویلي دي چې آیسای په ناروا باندې دی د پاکستان فوج په ناروا باندې دی پنجابي ریاست په ناروا باندې دی د یو عمل هم د اسلام او د قرآن او د حدیث مطابق نه دی دومره موږ ویلي دي چې وخت موږ دام نه دی ویلي نو بیا موږ په کوم عمل د قرآن او حدیث باندې د ایمان دعوه کوو اس وخت کې موږ کې د قرآن او حدیث عمل نشته دی وخت چې د هغه عمل په موږ کې نه نو بیا د ایمان زموږ چیرته دی او تخلصونه مغار درخیخی دي چې علایار سیاب او عابدیار سیاب او عابد سیاب او محمدي سیاب او مسلمیار سیاب او پلانې او پلانې او پلانې په دې نومونو باندې موږ خپل رب نشو غولولی تر هغې پورې چې موږ د حق دفاع نه کړي تر هغې پورې چې موږ د خپل مظلوم ملت په خوا کې ودرېدلي نه اوسېږو د دغه خلکو په ارتباط باندې محترم زمانی صاحب چې دا غټ تخلصونه ځان تک دي او دا غټ نمونه ځان تک دي ما د قرآن او حدیثو په رڼا کې په دې باندې یو څو بیتونه د شعر په ژبه لیکلي دي نو غواړم چې د ستاسې او د دوستانو سره شریک کړم مهرباني وکړئ ډاکټر صاحب زبردست چې له قرآن شوی بی پروا بدا چې له قرآن شوی بی پروا بدا د سملاری شوی خطا بدا لتر وطنو دی عبرت وانخیز لتر وطنو دی عبرت وانخیز یو ورځ به بیا کړې واویلا عابده د سمې لارې شوې خطا عابده چې له قرآن شوې بې پروا عابده د سمې لارې شوې خطا عابده ما فکر کړو چې ته به توبهګار ما فکر کړو چې ته به توبهګار نن راته بیا شولې رسوا عابده
سمې لارې شوې خطا بدا چې له قرآن شوې بې پروا بدا پخل داوا نور د دعوت مکوا پخل داوا نور د دعوت مکوا د دعوت لاره د جدا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا چې له قرآن شوې بې پروا بدا یو ورځ به بیا ته خپل لاسونه مروړې یو ورځ به بیا ته خپل لاسونه مروړې تیار دې ګورم عقبا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا چې له قرآن شولې خطا بدا چې له قرآن شوې بې پروا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا پیاده عجم وي بیا عرب شولې ته پیاده عجم وي بیا عرب شولې ته کله کړي هغه کله دا عابده چې له قرآن شوې بې پروا عابده د سمې لارې شوې خطا بدا په کومه لاره چې ته نن روانې په کومه لاره چې ته نن روانې بېشکرم کړلې رسوا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا چې له قرآن شوې بې پروا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا له مسلمان ځنې نفرت کوي تل د مسلمان ځنې نفرت کوي تل دا د یو بله ناروا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا لکړه ځان پو د رحیمي په وینا لکړه ځان پو د رحیمي په وینا په دنیا نشته د بقا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا چې له قرآن شوې بې پروا بدا د سمې لارې شوې خطا بدا زه بیا هم د لوی افغانستان د تلویزیون څخه په ټولو دین پوهه کسانو باندې غږ کوم چې نور د خپل ملت د غولولو په خاطر باندې د غټو غټو نومو کې ښودلو څخه تېر شئ ځکه چې الله پاک هېڅوک هم نشي غولولی چې وخت الله پاک نشي غولولی اوس موږ ملت هم الحمدلله په دې 16 کلونو کې هوښیار شوی دی دوی هم په دې غټو غټو نومونو باندې هېڅوک نور نشي تېر ویستلی خو زموږ دپاره دا پکار دي چې موږ خپل ملت څنګه راویښ او د دښمن ټولو اعمالو ته متوجه کړو چې دوی اهداف څه دي دا زما یوه لنډه غوندې دغه و چې تاسو سره مې شریک بخښنه غواړم ډاکټر صاحب ډېره زیاته مننه ډېرې ښې خبرې مو کړې ما هغه د حق اواز د خپل ضمیر اورېدل دي دې باندې ما پرون لږ رڼا هم واچوله او موږ د هر خپرونه تقریبا د حق د اواز سره به سمون خوري او د لوی افغانستان دپاره به ملګرو موږ د لوی افغانستان د کوم تلویزیون چې جوړ کړی دی په دې کې موږ ته لومړیتوب چې دی زموږ خپله خاوره لوی افغانستان لري هغه چې دی د امونه تر مرګلې پورې دغه زموږ سرحد دی او د دې لپاره به موږ کار کوو موږ د هیڅ حزب سره اختلاف نه لرو مګر د حزب هغه غړو سره زموږ اختلاف دی چې کوم یو د افغانستان د خاورې سره مخلص نه وي موږ د هر هغه چا خلاف یو چې د افغانستان سره مخلص نه وي او د هر هغه طرف د هر هغه ګوندونو او شخصونو ملاتړي یو چې کوم یو د افغانستان او د لوی افغانستان ملاتړي نو موږ دلته چې کله هم راځو موږ صرف لومړی به زموږ په دغه کې چې هغه به د لوی افغانستان دغه لومړیتوب به موږ ته دا راکوي او د دې لپاره به موږ کار کوو او څوک چې افغانستان ته وفادار وي هغه چې دي بس هماغه
موږ هغې سره مې یو نو دلته موږ کله هم داسې لکه داسې په دغه خلک داسې فکر نه کوي موږ نه د نظام خلاف یو نه دغه کړنو طرفدار یو کوم یو چې د افغانستان د خلکو په دغه باندې په ګټه نه نو په خپل په نظام کې ښه شته دی او اوس خراب هم پکې نو هغه خراب چې دی هغه یې نه منو او هغه ښه کارونه چې دي هغه ورسره منو نو تر بل پروګرام پورې په لوی الله سپارو خوشحاله ارامه او سوکاله ژوند ولرئ د الله په امان